رونو یو ټکی درته وي دا سیرت چې د علیه الصلات والسلام موږ شروع کړی دی یو خو درته دا پته ولګي چې ړومبي په رسول الله مبارک باندې کوم آیاتونه نازل شوي دي د خپل پیغمبر د هغې زندګۍ نه خو یو پوچی خبر شي کن دا خو درته پته ولګي که نه ډېر خلک داسې دي چې هغه نن سبا قادیانان شو حالان کې ما درته مخکې ویلي وو آدم علیه الصلات والسلام چې الله راولېږه نو دغه ړومبی پیغمبر زمون ښکلې پاک پیغمبر مبارک د اخیری پیغمبر او د علیه الصلات والسلام نه پس بل پیغمبر راتلو والا نشته که عیسی علیه الصلات والسلام راشي که نه هم په دې قرآن به هغه فیصلې کوي نو زمون ښکلې پاک پیغمبر مبارک له الله ډېره لویه مرتبه ورکړې ده ما درته مخکې هم ویلي وو بعضې ورځې په بعضو باندې غورئ د جمعې ورځ په نورو ورځو باندې غوره ده بعضې میاشتې په بعضو میاشتو باندې غورئ د رمضان میاشت د نورو میاشتو نه بهتره ده بعضې شپې په بعضو باندې غوره دي د دغه د لیلة القدر شپه دا د نورو شپو نه دا بهتره ده بعض انسانان د بعضو نه غورئ نو په ټولو پیغمبرانو کې د اولې مرتبې پیغمبر څوک دی محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دا یاد ساته او د دویم درجه پیغمبر دا حضرت ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام هغه د دویم درجه پیغمبر دی نو دا زمونږ استاد سو عقیده ده مونږ ته قران کې دا راغلی دی مونږ ته د دواړو جهانو سردار مبارک ویلی دی چې لا نبی بعد زمانه پس بل پیغمبر نشته قران کې وته الله خاتم النبیین ویلی دی نو چې کوم انسان د پیغمبر نه پس وای چې را مرزا غلام محمد یا بل دام د الله پیغمبر دی او کوم انسان د قران نه انکار کوي تاسو نه تپوس کو مسلمان به پاتې شي جواب خو لګرا کې کنه مسلمان به پاتې شي هیڅ چرې به هم پاتې رونو نه شي چې کوم انسان د پیغمبری دعوه کوي او راغی یا مرزا یا بل دا مرتد سوچه کافر او چې کوم سړی ورپسې روان شو او هغه اقتدا یې وکړه هغه هم رونو هغه کافر دی هغه مسلمان نه شي پاتې کېدی نه الحمدلله مونږ او تاسو له الله پاکه ډېر ښکلی پیغمبر راکړی دی اخیری پیغمبر دی په دې باندې مونږ او تاسو فخر کوو.